أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أو أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. صدق الله العظيم. سورة بنی اسرائیل پنځلسمه سپارہ دریشتم نمبر آیات. اللہ پاک خالق مالک دے، حقیقتاً انسانان اللہ پاک پیدا کری دی، خود دنیا تا دراتلو ظاہری سبب مور پلار دی. دیو جنا گنو آیاتنو کے اللہ پاک د خپل حق سرا د مور پلار حق یوزے ذکر کرے دی. حدیث مبارک کے راضی کہ اغا سڑے پخاورو کے ملو شو، خاک آلودہ شو، ہلاک شو. چاچے خپل مور پلار بیامندل او د دوی په خدمت جنت حاصل نہ کدے تباشو. او بل حدیث مبارک کے راغلی دی جنت د مور د قدمون لاندې دی. مور پلار سره خېګړه کول نداری چې په زندګۍ کې داغوی خ خدمتو کا په جان او مال سره او پزړه د اغوی تعظیم او محبت اوساتا. او د مور پلار د وفات نه رستو داغوی جنازو کا او د بخل دعا وتکوا. او مور پلار چې چا سره وعده کړی وي تر خپل وسه هغه وعده پوره کا. او د مور پلار چې کم دوستان دي یا رشتہ دار دي داغوی سره صله رحمی کوا او خسلوک کوا. دا د مور پلار حق دې په بچو باندې. مور پلار د بچو د پاره یو لوی نعمت دی. نو بچی به د دې نعمت قدر کوي. بخاری شریف کے حدیث مبارک نے پیغمبر علیہ السلام نے یو سړي سوال وکړ ویدا اللہ پلیز د ټولو نه زیات محبوب عمل کم یو دی؟ نو پیغمبر علیہ السلام فرمایل منز په خپل وخت کې، یعنی وقت مستحبه کې منز کول اللہ ته ډیر محبوب عمل دی. دا سړي بیا تاسو وکړه چې دینه پس کم عمل ډیر زیات محبوب دی؟ وی پیغمبر علیہ السلام فرمایل خپل مور پلار سره خسلوک کول. ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی
پیغمبر علیہ السلام فرمائی کہ پلار دا جنت منظمے دروازہ را استا اختیار دی کہ حفاظت کے او قضائے کے حفاظت دا چې خوشاله کې دعا دته کی نو دا حفاظت وک او که خفره کې خیره دته کړ نو دا دروازه لزان لزایق له جنت ته وپینځي عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی وی پیغمبر علیہ السلام فرمائی چې دا الله رضا د پلار پر رضا کې دا او دا الله ناراضتیا د پلار په ناراضتیا کې دا ابو امامہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی یو سړي د پیغمبر علیہ السلام نه تپوسو کو په بچو د مور پلار څه حق دی دی پیغمبر علیہ السلام و فرمایل چې دا مور پلار دواړه ستاره پارا جنت یا دوزخ دی مطلب دا کله دوی طاعت ته او که خدمت ته او که جنت ته به بوزي او کله دوی به ادبی دی او کله دوی خفه کړه نو دوزخ ته به بوزي عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرمائی کہ پیغمبر علیہ السلام فرمائی کم بندہ چھ دا اللہ دا پارا دا خپل مور پلار فرمان بردار اوسیگی اگر دا پارا دا جنت دو دروازے با کلووی او کم چھ نافرمان وی دا پارا دا جہنم دو دروازے با کلووی او کم مور پلار کے یو کسو نو یو دروازہ دا جنت یا دا دوزخ کلو بھئی ودا وی دے سائل سوالو کو چی دا دا جہنم وعید پا دی صورت کم دی چی دا مور پلار پا بندبان ظلم کئی نو ام بس نوے کنی دا دوزخ دروازی دی وی پیغمبر علیہ السلام درے ذلہ او فرمائل وَإِن ظَلَمَا یعنی اگر چې دا مور پلار در باندې ظلم کوي نو ام تر نه فرمانی نه کوي کني د جهنم دروازې دي نو دې نه معلومیږي چې بچی د مور پلار نه بدل او انتقام نشي اغشته شرعاً دوی ته دا حق حاصل نه لري چې د مور پلار نه بدل والی انتقام واخلي که مور پلار ظلم کوي نو ام به بچي خدمت کوي پا حدیث مبارک کے پینزہ سیزونا ذکر کی گئی کہ اغیر تا صرف پا کتو کے ثواب دے قرآن شریف تا قتل ثواب دا زمزم ابو تا قتل ثواب دا عالم مخ تا قتل دے کے ثواب دا خپل مور پلار مخ تا قتل دے کے ثواب او بیت اللہ تا قتل پا دے کے ثواب نو دا بیت اللہ کتو کے دیر ثواب دے کہ دا خپل مور پلار مخ کتو کے دیر ثواب دے وی دا مور پلار مخ کتو کے دا بیت اللہ نا دیر ثواب دے وی دا ذکر چے بیت اللہ بانے روزانہ شپکشل رحمتا راوریگی نو شپیتا رحمتا پا اغا چا راوریگی چے بیت اللہ نا چاپیرا طواف کئی سلویخ رحمت پا اغا چارا وریگی کہ بیت اللہ تا مخامخ منز کئی او چی یو بندستر دے طواف و منز نشی کولے او اس بیت اللہ تا گوری نو شل رحمت پیرا وریگی نو بیت اللہ تا پکتو کے شل رحمت دی خدا مور پلار مخت پکتو کے دا قبول شوی حج ثواب دے پیغمبر علیہ السلام فرمائی کم خدمت گزار زوی چی دا مور پلار باندے دا رحمت او دا شفقت نظر اچھی مور پلار تا پمی نگوری نو دا ہار نظر پا بدل کے قبول شوی حج ثواب اللہ ورکی وی خلقو تپوسو کو پیغمبر علیہ السلام نا کہ دا زوی مور پلار تا دروز سلزلہ دغس نظر کئی وی پیغمبر علیہ السلام او فرمیل او چه سلزلہ نظر کئی پا ہر زل کتو کہ دا حج ثواب دا قبول شوی حج ثواب اللہ لوی دا اللہ خزانوں کی کمی نشتا
د غریبانانو چې د حج وس نه کېږي نو الله کور کې مور پلار ورکړي دي لږ د پمینه ورته وګوري روزانه د حج ثواب به کېږي که یوه وي یوې ته دې ګوري که یوه موري او که پلار ته دې ګوري او که دواړو ته دې ګوري د قبول شوي حج ثواب پې ورکوي پیغمبر علیہ السلام فرمائی چې دا ټولو ګناهونو سزا چې الله وغواړي نو قیامت پورې رستو کوي بغیر د مور پلار دا حق تلفه و نافرمانه د مور پلار د نافرمانه سزا آخرت کې خو بخامخاوي خو په دنیا کې هم سزا ملاوي د نورو ګناهونو سزا دنیا کې لازمي نه ده چې دلته به ورکی آخرت کې به ورکی او د مور پلار د نافرمانه سزا به دنیا کې هم وي او آخرت کې به هم وي د مور پلار با په جایز کارونو کې تابعداري کوي او که یو ناجایز کار درته وي خلاف شریعت کار یې درته وي نو بیا به تابعداري نه کوي ځکه حدیث مبارک کې راغلی دی لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق دا خالق پنا فرمانے کی دا مخلوق تابداری مکوا جائز ندا کدا مور پلار کافری نو ام بو سره خېګړه کې او حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہا دا عائشہ بی بی خور دا پیغمبر علیہ السلام نے تپوس کئی مور میں مشرک دا مالا ملاقات لراغل دا مالا جائز دی چی دا آغی صدار مدار اکما وی پیغمبر علیہ السلام تو فرمیل سلی امکی مور سر سل رحمید دا آغی خاطر دار مدار کوا دا کافر مور پلار تبارک اللہ فرمائی صاحب ہما فی الدنیا معروفا دا کافر مور پلار سرا مرگرتیا کوا دا دنیا پکارونو کی تنکار کے وہ سرا مرگر کے گما نو کدا مور پلار دا تو کافر شا نو میں منا او کدا دنیا سے کارونو دربانے کی نو وے کولا صاحب ہما فی الدنیا معروفا معروف طریقہ یعنی داوی خاطر بکے جہاد کل فرض عین وی کل فرض کفائی وی چه کافر دے پسر راشی نو بیا فرض کفائی دے مور پلار خزا خاون استاذ یو دم تپوس مکہ بیا جنگے گا کافر سرا او چه نا نور مسلمانان و سر جنگ کولی شی نو تا تا ضرورت فی الحال نشتا نو پتا بیا فرض کفائی دے کورا لے اغوی سر مرگتیا دے اکڑا ہمو کدے و نکڑاو نو جہاد چکل فرض عین نوی فرض کفائی پا درجہ کیوی نو یو بچے دا مور پلار دا اجازت نہ بغیر جہاد لتلی نشی جائز ندی عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرمائی یو سڑے راغ دا پیغمبر علیہ السلام خدمت کے حاضر شو او جہاد لدتلو اجازت غواری پیغمبر علیہ السلام وتوی وی مور پلار دی جمدی دی اغویل او وتویل ففیہما فجاہد زد دے مور پلار پا خدمت کی کوشش اکا مطلب دا چی دا دوی پا خدمت کی بتا تا دا جہاد ثواب ملوشی بل روایت کی دی چی دے سڑی پیغمبر علیہ السلام تویل مور پلار میں پجڑا پری خودل او جہاد لازم وی پیغمبر علیہ السلام چی لارشا وی خندوا سنگا چی دی جڑولی دی اسے او خندوا یعنی اگوی توایا چی ستاس دا رضان بغیر جہاد لنظمہ دی روایت نہ معلومی گی چی کم سیز فرض عین یا واجب علی العین نوی کفایہ پا درجہ کیوی نو بچو لدغا کار بغیر دا مور پلار دا اجازت نکول جائز ندی گورا طالب ضروری علم حاصلی چی دا 24 گھنٹے پہ زندگی پہ تیروری شی
نو دا علم فرض عین دی دا بتی کئی اوس دا دین غیر دی مکمل عالم جوڑے دل غواری پورا علم کئی نو دا پورا علم کول پا دا فرض عین ندی فرض کفائی دی یو علاقہ کی یو قسم دا علم پورا حاصل کنو تا ٹولو غاڑا خلاصا دا اوس دا بچے دا دین دا ذکر دا پارزی یا دا دین دا تبلیغ دا پارا سفر کئی او بقدر فرض علم دین و سرشتا نو دل دا دا تبلیغ دا پارت لل یا دا علم دا پارت لل دا مور پلار دا اجازت نا بغیر جائز ندی چه مور پلارو تا اجازتو کنو لار دیشی مور پلار سره چه کم خسلوک حکم قرآن حدیث کی راغل دے نو پا دے که دا خبر داخل را چه دا مور پلار کم رشتدار و دوستان دی دا غوی سره بم خسلوک کے خصوصا دا مور پلار دا وفات نرستو دا مور پلار خپلوان او دوستان اغی سره بخسلوک کے داری دا مور پلار حق دی پیغمبر علیہ السلام فرمائی دا پلار سر غٹ سلوک دارے چه دا مرگ نرستو دا غد دوستانو سر خ سلوک اکی ابو اسید بدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی پیغمبر علیہ السلام سر ناستو ما یو انسواری سر راغے او سوالے کو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مور پلار دا وفات نا رستم دا غوی حق زما پزیمشتا پیغمبر علیہ السلام فرمائل او دا غوی دا پار دعا استغفار او کمی وعدی چی اغوی چا سرکڑی دی اغا پورا کول او دا غوی دا دوستان اکرام و احترام او دا غوی دا داس رشتدار و سرسل رحمی کول چی دا غوی رشتہ او قرابت صرف داوی پا واسطو نو دغا حقنا دا وفات نرستم پتابا نشتا دا مور پلار دا وفات نرستم مور پلار تبا دعا کے داوی خپل خپلوانو سر وقت تعلق ساتے داوی دوستانو سر وقت تعلق ساتے خدمت کی بحاضرے گی پیغمبر علیہ السلام عادت داو چه دا خدیجت الکبرى رضی اللہ تعالی عنہ دا وفات نرستو دا غی چه کمی مرگری و ناغی کربی ڈالے کل کل لے گلا تحفو ڈالے بے لے گلا او پدے بے دا خدیجی بی حق ادا کول غرضو نو دا مور پلا دا وفات نرستو دا غی دوستانو سرا ڈالے لے گل کل کل دعا سلام لورتلل دا مور پلار سرا خیگڑا کول دی دا بخاری شریف شرح عینی اگے کہ یو حدیث راغلے دی یو دعا ویل دا پیغمبر علیہ السلام چه دا دعا چا اولستلا یوزل او دینا پس ویل یا اللہ دا دے ثواب زمان مور پلار تا ارسے نو دا مور پلار حق ادا کر اللہ میں عینی شرح بخاری کی لکلی دی اگر دعا دادا الحمد لله رب العالمين ورب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم لله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله العظمة في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الملك رب السماوات ورب العالمين وله النور في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم يا الله دا دے ثواب زما مور پلار تا ارسه دا دعا دے اکڑلا مور پلار تستا دا دے ثواب ارسه تا حق ادا کر کم بندن چه مور پلار پا جن کے خفشوی او بیا اغوی وفات شوی دی اوس بده مور پلار سره راضی نامه څنګه کې وفات دی نو کم از کم هر جمعه
د جمعې پر ورځ به د مور پلار قبر له لاړ شي سلام به وکړي سنت طریقه دا چې کور کې او دس چار ادام وکړه 2 رکعاته 4 رکعاته نفل وکړه او د هغې ثواب مور پلار ته وبخه دعا وکړه او بیا قبرستان ته لاړ شه قبر ته مخکې قبلې ته شاکه السلام علیکم یا اهل القبور یغفر الله لنا ولکم انتم لنا سلف ونحن بالاثر بیا وای بسم الله وعلى ملة رسول الله دا غینه پس د قران شریف سونه آیاتونه چې د تیادی هغه اوایا الحمد قل هو ارچاله ورزي او نور سورتونه که چاته یادي او دی وای او دا غي ثواب به مور پلار تم او بخي او ټول امت د پیغمبر علیه السلام ته او بخا هر جمعه دقه شکوا دا مور پلار چې په جن خفو په قبر کې به الله ستانه خوشاله او رضا کی او ته او بخلې دا الله په کتاب کې د مور پلار تابعدار اولی کلی شوی هر جمعه دقه شکوا مور پلار کزوانان وی نو ام دے بچی خدمت کئی که پوخ عمر کی وی هم او که بوداگان وی هم خو چې کله بوداگان شي نو خاص کر دقه وخت د ډیر خدمت ته لکه چې ځوانانی نو بچو باندې خدمت نه کوي چې تکړی کله کله وی خدای دې بچو ته نه پاتې کوي خدای دې دوی ته نه محتاج کوي اخر چې بوډا شي نو څوک به کوي نو چې محتاج شي نو دغه وخت کې بچو له پکاري چې ډېر خدمت یو کی ځکه د مور پلار خدمت لازمی دی او د مور پلار ستا پر رحم و کرم اوس پاتې دي نو که دغه وخت کې دا بچي بیروخي وکي نو د مور پلار زړه زخمی شي او د بوډاوالي د وجې د بیمارو د وجې د کمزورۍ د وجې د مور پلار دماغ کمزوري شي عقل فکر کمزوري شي کله کله داسې خواهشات به درته پیش کی داسې مطالبه به درته پیش کی چې ستا به د وسم نه کېږي مشکل نو داسې وخت کې به ته خپل ماشوموالی یاد کې چې ته ورکوټې وې نو دې مور پلار ستا په جړا باندې تا له څه پیدا کول که د مور پلار د وسه کېدل او که نه نو چې تا به جړل نو ته به یې قلارولې نو نن دوی واړه شوي دي ماشومان شوي دي د مور پلار خپل آرام راحت په تا باندې قرباني کړی و ستا د بې عقلۍ خبرې په مینه اغشتې وې برداشت کړې وې اوس د دوی د محتاجۍ وخت راغی نو د عقل او د شرافت تقاضا دا ده چې دا غزور احسان بدل خو خلاص کا کنه نن ته احسان وکا کما ربیانی صغیرا مور پلار ته دعا وکړه دا یاد کا چې دې مور پلار زما پرورش کو زور کوټه وبا دې مور پلار ته اوف قدر موایا اوف داسې اوږده ساه ماخله چې مور پلار دی وایي چې دا د په زړه باندې څه بوج دی چې دا اوږده ساه یې واغېسته دی خو خفه دی نو چې ته خپې نو هغوی به هم خپهیي حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی یہ پیغمبر علیہ السلام فرمائی چې د اوف نه زیاته بله درجه ونه نو خدای به هغه هم ذکر کړو نوره کمه درجه شته نه د دې نه کمه بله کلمه ونه نو اوف قدر باندې کې نو ولا تنهرهما رټل سپیشل به ولې کې نه به کې والټه کول به ولې کې دا جایز نه دي حرام وقل لهما قولا کریما او دې مور پلار ته ښکلې خبرې کوه د کرم خبرې کوه د احسان خبرې کوه په ادب خبرې کوه واخفض لهما جناح الذل من الرحمه د دې په مخ کې ځان عاجز او ذلیل کا لکه چې یو غلام د خپل آقا په مخ کې ولاړی
او آقا قارجن دی غسناک دی نو دا غلام سمره یریږي دقه شانتی د مور پلار مخ کې ودرېږه په عاجزۍ باندې ولاړ یا کته ډېر لوی سړی نو د مور پلار مخ کې لوی نه او دا عاجزي دا به ګورې د زړه نه وي مصنوعي عاجزي به نه کې د چل ول کار به نه کې د زړه د اخلاص عاجزي وکړه او دعا ورته کوه قل رب ارحمهما رب زما په مور پلار رحم وکړي رحم پې وکړي که مسلمانان خو د رحم دعا وکړي او که کافر وي نو د رحم دعا په دې خیال چې خدای مسلمانان کې نو رحم پې وکړي په کافر خو رحم نه کېږي خدای مسلمانان کې په جن کې دا اجازت ته چې دا دعا وکړي او چې مړ شي او کافر وي نو بیا کافر د پاره د بخښنې سوال نشي کولی تفسیر قرطبي دې ده کې یو واقعه لیکلې ده یو سړی پیغمبر علیہ السلام خدمت کې حاضر شو او شکایت کوي چې زما پلار زما مال اخلي پیغمبر علیہ السلام ته ورشه پلار دی راولا نو دې پلار پسې لاړ او جبرائیل علیہ السلام تشریف راوړو پیغمبر علیہ السلام ته وی د دې الک پلار چې راشي نو ته تاسو کا چې هغه کم کلمات چې تا پزړه کې ویلي د خپل استاق وګونو لاندې دی اورېدلې پزړه کې دی ویلي دي نو تا په لا خلق وزول نه نو وګ دې نه دی اورېدلې کم کلمات دي وی دا سړی راغی او پلار یې راوسته نو پیغمبر علیہ السلام پلار نه تاسو کو ویسا چل لے ستاز ویستا شکایت کئی تقوال چی دا دمال پزور والی نی پلار عرضو کو چی زمان دیزوین تپوسو کا چی دا دا ترور او زماخ پلزان دا دین علاوه دا بیا پیسے پچا لگو پزان لگو ما او دا دا پترور لگو دین علاوه سکو پیغمبر علیہ السلام بس پوئی شما حقیقت معلوم شو د نور خبرو کولو ضرورت نشته لري او بیا وتا وای چې هغه کم کلمات دي چې تر اوسه پورې ستاغ وګونم اورېدلې نه دي نو دا سړی وتا عرض کوي یا رسول الله صلی الله علیه وسلم من په هر معاملې کې زمن پتا باندې الله پاک ایمان مضبوطی یقینم زیاتای کما خبره چې چا اورېدل نه دا غیم تعالی الله اطلاع درکړه دا معجزه ده دا خبره په انسانانو کې هیڅ چام اورېدل نه و دې سړی په ځل کې تیر شوی و الله خبر ورکړي چې کوم خبره تیر شوی و وروا بیا دا سړی وی چې حقیقت دار چې ما په ځل کې یو څو اشعار جوړ کړی دي او زما غوګونو لا اورېدل نه دي پیغمبر علیہ السلام وته چې هغه اشعار ما ته وروا ناغه سړی وی د زوینه ګیله کوي غضوتك مولودا ومنتك يافعا تعل بما أجني عليك وتنهل إذا ليلة ضافتك بالسقم لم أبت لسقمك إلا ساهرا أتململ كأني أنا المتروك دونك بالذي طرقت به دوني فعيني تهمل تخاف الردى نفسي عليك وإنها لتعلم أن الموت وقت مؤجل فلما بلغت السن والغاية التي إليها مدى ما كنت فيك أؤمل جعلت جزائي غلظة وفرادة كأنك أنت المنعم المتفضل فليتك إذ لم ترعى حق أبوتي فعلت كما الجار المصاقب يفعل فأوليتني حق الجوار ولم تكن علي بمال دون مالك تبخل غدوتك مولودا ومنتك يافعا ستا پا بچپن کے ماتا لغذا در کولا تعلو بما اجنی علیک وتنهل زوانے دو پورے ستا ټوله ذمہواری ما اغشت و خوراک سکاک دے زما د ګټه نو تماشوم پیدا شوی ستا ظلمی توپ پورے ټوله خرچه ما کړلا اذا ليلة ضافتك بالسقم لم ابت لسقمك الا ساهرا اتململ یوش پاکی کتب بیمار شلے
ټول شپستا د بیماری د وجه به بیدار او بے قرار وما بیماری پتاوا بیدار بزوما کأنی انا المطروق دونک بالذی طرقت به دونی فعینی تحملو لکه چې دا بیماری ما ته لګېدلې ده ټول شپه به مې تا ته جړل تخاف الردى نفسي عليك وإنها لتعلم أن الموت وقت مؤجل زما زرستا د هلاکت د وجه یرید حالانکه ما ته پته و چې د مرګ د پاره ورځ مقرر ده رستو کېږي مخکیر کېږي نه فلما بلغت السن والغاية التي إليها مدى ما كنت فيك أؤمل چې کله د عمر هغه حد ته ورسېدې کوم چې زما تمنا و خدایه زوی مې ظلمې کې ظلمې شوې جعلت جزائي غلظة وفظاظة كأنك أنت المنعم المتفضل نو تا مال بدله پسخته او پسخ کلامه کې راکړه لکه چې ته په ما باندې احسان او اکرام کې انعام احسان را باندې تکي لکه چې ته مې پلارې فليتك إذ لم ترى حق أبوتي فعلت كما الجار المساقب يفعل کاش چې تا زما د پلار ولې حق خو ادا کړی نه دی خو د یو ښه ګاونډي په شان خو دې راته کتلی وی کم از کم د یو ګاونډي په شان خو به دې کتلی اړو پلار نه ګاونډي به دې ومه که نه نو د پلار ولې حق نه ادا کوې نو ګاونډي په شان هم نه ګورئ فأوليتني حق الجوار ولم تكن علي بمال دون مالك تبخل کم از کم د ګاونډي حق به دې را کړی وی نو زما په حق کې په ما باندې شوم پړق جوړ شوی دا خو زما مال دی او ته پکې راته شوم پړق شي مال دا نه پټوي پیغمبر علیہ السلام چې دا اشعار واورېدې دا زوی ولا د ګریوانه ونیوه او ته انت ومالک لابیک ته او ستا دا مال ټول د پلار دی تم د پلار یې ستا دا مال هم د پلار دی کمه پورې پلار جم دی وی مال حال د پلار وی د بچو دا حق نشته چې زما دومره حق دی او زما دومره حق دی او ما سره بیل کا چې وفات شي بیا به میراث رسی کنه او په جون کې پلار سره چیر چال نشي کولی وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه ستا پروردگار حکم کړی دی الله تعبدو چې تاسو به عبادت او بندګي نه کوئ الا اياه مگر خاص به الله عبادت وکوي وبالوالدين احسانا او د خپل مور پلار سره احسان او ښېګړه کوي اما يبلغن عندك الكبر احدهما او كلاهما کچره اورشیږي ستا په مخ کې الکبر بډاوالي تا احدهما یو د مور پلارنا او کلاهما یا دواړه فلا تقل لهما اف نو د مور پلار ته اوف قدر موایا ولا تنهرهما او دیرتهما مور پلار برټینا وقل لهما قولا کریما او دوی ته خبره د ادب کوا د مور پلار مخ کې په ادب اوسېګا واخفض لهما جناح الذل من الرحمه خکته کده مور پلار دوارو ته جناح الذل وزر د عاجزه د بندق وزر ني د الله سنا دا وزر ني په ادب ودرېګا من الرحمه د مهربانینا د چلول نه د زړه د مهربانۍ نه مور پلار ته په ادب اوسېګا وقر رب ارحمهما كما ربياني صغيرا او اے زما ربا رحمک زما پر مور پلار باندې كما ربياني صغيرا لکه څنګه چې دوی دواړو پالل ما په وړوکوالي کې ربكم اعلم بما في نفوسكم رب تاسو خبردار دی په هغه څه چې تاسو په زړونو کې دي ان تکونوا صالحین کچر تاسو نیک نیت والا ہے نیکان یہ پا اخلاص دا مور پلار خدمت کرے فإنه کان للأوابین غفورا پس بے شک دا اللہ پاک رجوع کون کو دا پار بخشش کون کے دے سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا
حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين.